سلامونه نیک هلی احترامات می ومنه ملګرو ستاسو ملګری سعود الحسن د خپلې پانی سعود الحسن در سره نیخ پنیغه کتونکو ادبی پروگرام دی او خایسته موسم دی د غره لمنی ترغلی وبدامی کې دا وخت موجود یو زمونږ ګران ملګری هم را سره موجود دی شاعر دی او دا غې د خلینه در سره پی جنگل نم کول غواړم خټول ناول خو تاسو ته مونږ خپل پروگرام کې سلامونه وایو وعلیکم السلام ډیره مننه تاسو نه ډیره مننه کوم او اگر چې تاسو سره مونږ وس لیدل کتل وشول او فیاض جانی صاحب سره مخکې ملاقات شوه مننه تاسو نوم څه دی او د کوم ځای اوسیدونکی یار زما نوم خو منتظر دی د غزګړی اوسیدونکی ما ډیره مننه نو منتظر صاحب غواړم چې زمونږ دی کتونکو سره کس شعر یا څه غزل وي نو که شریکی کې ډیره زیاته مننه کو ځکه چې په دې هیله راغلی ولې نه خامخا شریکو به مننه او یو نظم دی ارشاد وای د بلال زړه کې و هم عشق چې په انګار پریوتو د بلال زړه کې و هم عشق چې په انګار پریوتو منصور کوم شی و مجبور کړی چې په دار پریوتو ډیر زبردست مجنون ته چا لار وخودله چې صحرا ته لاړو مجنون ته چا لار وخودله چې صحرا ته لاړو د خلکو سترګو نه پناه په داسې لار پریوتو فرهاد ته چا ورکړو تکت چې غر یې وڅیرلو جاني صاحب بالکل مننه فرهاد ته چا ورکړو تکت چې غر یې وڅیرلو ارمان یې هم نشو تر سره بېقرار پریوتو ملا صاحب تعبیر یې غواړم ما خوب لیدلی ملا صاحب تعبیر یې غواړم ما خوب لیدلی زمونږ د کلي د ګودر غاړې چنار پریوتو او ما منتظر د دنیا هیڅ خوښي ونه لیدله ما منتظر د دنیا هیڅ خوښي ونه لیدله او د خپل ژوندون راته په خپل مټو بار پریوتو او ما منتظر د دنیا هیڅ خوښي ونه لیدله د خپل ژوندون راته په خپل مټو بار پریوتو یو بل غزل دی له تاسو سره شریکوم او توجه مو غواړم وایي چې عشقه نور بې وسه یم توان نه لرم عشقه نور بې وسه یم توان نه لرم وګوره تڼۍ په ګریوان نه لرم او بیا به زما سترګې دروغجنې وي بیا به زما سترګې دروغجنې وي راشه که په مخ یې باران نه لرم ګرځم پلټون ورپسې ستړی شوم ځان رانه ورک شوی دی ځان نه لرم اوس به د مجنون غوندې صحرا ته ځم کلی کې د استوګنې مکان نه لرم ډیر زبردست کاری صاحب ما پوکان ولې عزت نه وایم ځکه چې شعور او وجدان نه لرم شو خاورې ایرې هر یو ارمان زما نه لرم په زړه بل ارمان نه لرم بس د منتظر قسمت به داسې وي بس د منتظر قسمت به داسې وي هیچا نه ګیله او خفګان نه لرم ګرانو قدرمنو اورېدونکو دا و منتظر صاحب چې تاسو ترې ښایسته غزلې واورېدلې د بل چینل چې مونږ سره کوم همکار فیاض جانی هم را سره موجود دی په دې ویډیو کې مونږ سره منډه ترړه ووهله او بلا مرستې را سره وکړه دا هم یو جهان مننه کوو د دې ناستو ملګرو هم یو جهان مننه کوو چې مونږ ته خپل ټایم راکړو مونږ سره کېناستو تر بلې ویډیو پورې راکړه اجازه د لوی الله پامان.